السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې. دوستانو، نن نوی ویډیو به د شارټ سکن باره کې ده چې داسې ملګري هم شته چې هغه پکچرز خپله جوړول غواړي، د خپلې طبعې جوړول غواړي. نو هغوی دپاره نن دا شارټ سکل دی چې زده کړي، ډېر په اسانه باندې خپل پکچر موبایل باندې وباسه او خپل پاسپورټ سایز پې هم جوړولی شي، د خپلې خوښې بیکګراونډ پې هم لګولی شي. څنګه چې تا پکچر خوښي هغې مطابق ته جوړولی شي. په دې سره سره دا شارټ سکلز هم ډېر ضروري دي. که په دې تاسو دا شارټ سکل زده کړ او فایور باندې دې سروس ورکوئ، نو تاسو خو په اسانه باندې هم دې انکم دې ارننګ کولی شي. په دې باندې ډېر خلک دا لګي دي خپل ارننګ کوي. وګوره یو کس دلته 78 پروجیکټ کړي دي. صحیح ده، دا صرف دا پکچر په $5 باندې کوي. دا $5 دا ټول تا ته ښکاري پر سکرین باندې. نو دا سروس خلک ورکوي او دا ډېر شارټ سکل ده او ډېر اسانه باندې کېږي. دې خواري ماري نشته او نه دا شته چې دې له اوس خاص سافټویر مطلب ته انسټالوي. دا آنلاین کېږي. آنلاین څنګه کېږي؟ دا موږ سره یو سافټویر دا کټ آوټ پرو، دا چې تاسو ګوګل کې ویر کوئ نو موږ سره به دا سافټویر دا ویبسایټ اوپن شي. دا اے آی دا آرټیفیشل انټلیجنس ویبسایټ دا خو اسانه باندې دا خپل پکچر پې ایډیټ کولی شي. دا مختلف سروس ورکوي، ټولز دي. دا تاسو ښکاري ایمیج بیک ګراوند ریموول، فوټو انهانسمنټ، دا مختلف دې باندې دا ټولز دي. دې نه تاسو فایده اخیستی شئ. دا تاسو وګورئ، دا انوانټډ آبجیکټ ته ډیلیټ کولی شي. دا پکچر ښکاري ډیلیټ یې کړو. صحیح ده. دا وګوره بیک ګراوند ریموو، ته بیک ګراوند مکمل ریموو کولی شي. خپله خوښې بیک ګراوند هم ته په دې لګولی شي. نو دا دې کې مختلف دا پروجیکټس دي. صحیح ده. دا ګورئ، دا مکمل صرف فیس پرېښوی شي، ډور باقي کټینګ وشي. نو دې ویبسایټ په ذریعې باندې مکمل ته خپل کار خپل پروجیکټ ترسره کولی شي. دا ښکاري تاسو ته باقاعده ډېر مزیدار ویبسایټ ده. دا ګوره دا پکچر انهانسمنټ کړی دی، څه خیال نه ده څنګه بلر ده او چې داسې کړي نو صفای شي. صحیح ده. دغه شانتې وګوره فوټو کلرایزیشن، ساده فوټو ده او کلر کولی شي. تا سره ساده فوټو ده چې دا څه کلر کړي نو په همدې ذریعې باندې ته همدې کټ آوټ باندې ته دا کولی شي. دغه شان دا وګوره کارټون سیلفي نه. موږ نن چې کوم شي کوم دغه لپاره زه دا ویډیو جوړوم هغه دا پاسپورټ فوټو میکر چې نن سبا د هر سړي ضرورت ده، نو ځکه دا پکې لږ امپورټنټ ده. نو دې باندې موږ څنګه دا کلیک کوو نو موږ سره به دا اوپن شي. چې دا هم سره اوپن شي نو دلته همونه پکچر غواړي. نو هغه پکچر تا خپل موبایل باندې ویستی ده، یو پسته غوندې پکچر ده خو بیکګراونډ دی، مطلب مختلف قسم بیکګراونډ ده. نو دې په ذریعې باندې ته د خپل اوس دا پکچر زه ایډ کوم دلته، په دې ذریعې باندې ته را انهانس کولی هم شي او سیټ کولی هم شي. صحیح ده. دلته کې به ځان له آی ډي جوړه کوئ، پکې ساین اپ وشئ او دا شانتې به موږ سره یو هغه به اوپن شي. خیال دی ده دا اوس پکچر به دلته اوس راشي. دا هم سره ګوره هغې بیکګراونډ څه شو ختم شو او یو پاسپورټ سایز پکچر دی څه کوو جوړ کړو. صحیح ده. دې کې بیا موږ سره دا مختلف قسم دي. دا تاسو ښکاري دا کامن سایز پکې هم شته، کامن سایز ایکس، المانیا، ارجنټینا، اسټرالیا. دې مطابق څومره ملکونه چې هم دي د هغې خپله خپل سایز ده، نو هغې مطابق تا خپل پکچر پرېښوی شي. بیکګراونډ چې کوم تا خوښي هغې مطابق بیکګراونډ پرېږده. خو زه دلته دې کې زه کامن سایز پرېږدم. صحیح ده. دا کامن سایز ده. دې کې تاسو لپاره ښکاري چې دې کې به 3.5 انچ، نو دې کې تاسو دا مختلف سیټینګ کولی شئ. دا وګوره دا څومره مزیدار پکچرز دي. بس دا پرنټ کا او دکاندار لی ویر کا یا د خپل دغه د سړي خپل هم فرنګیز ترې وباسه، پرنټ کولی شي خپل مطابق ته دې ته کلر هم ویر کولی شي. صحیح ده. دا ښکاري څومره مزیدار ښکاري. کوم کلر چې تا خوښي هغه مطابق کلر وله ویر کړه او کار پې وکړه. خیال دی ده. ما دا کلر پرېښو، څومره مزیدار ښکاري. ما دا به څه کړي، دا به ډن کړي. نو موږ سره دا څه شو، دا پکچر موږ سره تقریبا 9 پکچرز موږ سره رال پاسپورټ سایز. نو دې کې خو نور هم سیټ اپ کېږي، خو ویډیو کېږي. نو دا وګوره دې پکچر ته وګوره، اوس دې ته وګوره څومره فرق ده.
نو دغه نن سبا د ضرورت ډېر ده. دا ویب سایټ چې کوم دا ډېر د کار ویب سایټ ده. که تاسو دې باندې نور هم څه کول غواړئ، ویډیو په چینج کول غواړئ، پکچرز نور مطلب ایډ کول غواړئ پکې، نو دا کولی شي. دا ګوره کارټون سایز پکچر هم راکوماله، نو ډېر زبردست پکچر ده. تاسو به داسې کوئ ډاونلوډ به یې کوئ. دا هم سره دلته دا ده ډاونلوډ. نو امید لرم چې دا شارټ سکیل مو زده کړی د ما دغه شانتې نورو ویډیوګانو لپاره شارټ سکیلز که تاسو یې چې موږ زده کړو نو د ما چینل چې کوم دا سبسکرایب کړئ. که فیسبوک باندې ګورئ نو دا فالو کړئ. انشاءالله زه به تاسو ته په پښتو لینګویج کې دغه شانتې زه پکچرز دغه شانتې سکیلز به تاسو ته شارټ سکیلز راوړم او هغه به زده کوئ. نو امید لرم چې سره سم مو زده کړي او نیکسټ ویډیو لپاره انتظار کوئ. الله حافظ.